بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو کتونکو په شپږم مئی چې په ساول ډیر کې کومه ناخوشګواره واقع راغلې وه چې نګار عالم نومې یو کس د مذهب په تور په نوم باندې وژلی شوی و. نن د ساول ډیر کلی په بره جومات کې د جرګې لاندې د هغوی راځینما وشوه او په دې موقع باندې د پولیس اعلی چارواکي او د کلي او د مذهبي جمعاتونو خلک هم راغلي وو او د سیاسي ګوندونو سره چې څومره تعلق لرونکي سیاسي غړي وو هغوی هم په دې راځینامه کې نن ګډون کړی وو او د ساول ډیر د ټول کلي عوامو نن په دې کې شرکت کړی وو. رحیمه د ټول ناول زه ستاسو مننه کوم او شکریا مو ادا کوم چې تاسو رالی دلته کې او زمونږ د صلح دا پروګرام دا تاسو دوباله کړ. مونږ د انتظامی شکریا کوو، مونږ د کلي د دې خلکو د ولس شکریا ادا کوو او مونږ په تیره تیره د دې خپلې انتظامی د دې ډېره زیاته مننه کوو، ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې دا ټوله ښکلا چې برقرار شوه دا د دې ټولو ستړو باوجود چې دی د هغې نه بعد دا برقرار پاتې شوه. د ټولو نه اول خبره دا ده چې صلحه دا ښکلا ده، دشمنی دا بدرنګي ده. زمونږ ولس او زمونږ قام د صلح غواړي، دا بدرنګي چې دی نو دا نه غواړي. او دا نن چې کوم قدم اوچت شه دا د ساول ډیر د ترقۍ، دا د ساول ډیر د پرمختګ، دا زمونږ د علاقې د ښکلا دپاره د یو صلح په شکل کې چې دی نو هغه مخې ته راړو. مونږ په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یو او مونږ د جرګمارو نه او د دې کلي د خلکو نه ډېر زیات خوشحاله یو. مونږ ستاسو نه هم ډېر زیات خوشحاله یو او مننه مو کوو چې زمونږ د ساول ډیر کوم مزل او کوم سفر و او هغه د دې تیارې د وجې نه چې دی نو هغه ولاړو، رڼا راله د صلح په شکل کې. ډیره مهرباني، ډیره شکر. قدرمنو کتونکو د ساول ډیر د سیمې یو تکړه غړی سید خاټک صاحب سره حاضر دی. سید خاټک صاحب دا راته وایي چې نن په ساول ډیر او په تاسو په دواړو فریقینو څومره خوشحالي ده، بس مختصر شان راته وایي. مهرباني، شکریا. د ټولو له مخکې ستاسو د میډیا د ملګرو شکریا ادا کوو چې تاسو موږ له ټایم راکوو. او امن زندگی ده، امن خوشحالي ده. نن زموږ په کلي، نن په دې علاقه او په وړو په زنانو په ماشومانو ټول د امن په زنګو کې زنګي او کوم ځای کې چې امن هلته جون خوند کوي. دا کومه واقعه چې راپېښه شوې وه اتفاقي حادثه وه او علما هم د هغې غندنه کوي، عام عوام د هغې غندنه کوي او کوشش پکو چې په مستقبل کې داسې مسلې رامخې ته نه شي او پرس کوو که داسې هم شي نو چې د جرګې په لاره باندې هغه پوره من طریقې سره داسې ختمې کړي لکه څنګه چې نن ساول ډیر کې واقعه ختمه شوه. صحیح، بالکل. قدرمنو کتونکو، سید خاټک صاحب وایي چې امن ترقی ده، امن تعلیم دی، امن روزګار دی او امن د دې ماشومانو مستقبل دی. یو جهان مننه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مونږ دواړه پریکین د الله ذات حاضر ناظر ګڼو. زمونږ د دواړو پریکینو د الله په ذات باندې، د الله په صفاتو باندې، د الله په رسولو انبیاو باندې، په آسماني کتابونو باندې، پرشتو باندې، قبر آخرت باندې، جنت دوزخ باندې، او تیر په تیره د نبی علیه الصلاة والسلام په ختم نبوت باندې کلک ایمان دی. ووایه داسې، مونږ نبی علیه السلام آخري نبی منو، د نبی علیه السلام نه وروسته بل نبی دنیا ته راتلونکي نه منو. مونږ د الله په کور کې، د الله په حضور باندې دواړه پریکینا د خلپیا اقرار کوو چې د نن نه وروسته به مونږ دواړه پریکین که څوک حاضر دي او که څوک غایب دي، که غایبین رونه رشته داران دي، که یاران دوستان دي او که خپل خپلوان دي، مونږ د هغې د طرف هم سوګند کوو چې مونږ دواړه پریکین به یو بل ته د ذات په ذریعه، د یار دوست په ذریعه، د مال دولت په ذریعه هیڅ قسم د ضرر او نقصان رسولو کوشش نه کوو. وایم هغه وروسته وایم اویم اویم میډیا، میډیا که هغه فیسبوک دی او که موبایل دی، میډیا، الکترانک میډیا، سوشل میډیا، څه چې دي، څومره آلات چې دي، په هیڅ یو ذریعه باندې به مونږ دواړه پریکین یو بل ته ضرر او نقصان نه رسو، د یو بل بیزتی بم نه کوو. او د نن نه وروستو، د دې مجلس نه وروستو، د دې خبرې باب به بندیږي، دروازه به بندیږي، د دې ذکر به نه کوو، نه په ژبه باندې، نه په ګوتو قلم باندې، نه په الکترانک او سوشل میډیا باندې. دا باب به بند شي، بس خبره ختم.
مونگا دوالو پریکینو حاضرینو سرد غائبینو چی مونگ دا غائبینو پا سرم سوگنو که کاغا مورون دی کترون دی کرشتداران دی کخپل خپلوان یاران دوستان دی دا دی خلپیه بیان اقرار انکارو که خلاف ورزی موکلا نو یا اللہ چه زستا دا نم ادب و احترام نکو ما ستا پا ذات بانده می سوگنو که ستا پا ذات بانده می خلپیه اقرارو که چه زب خپل پریک مد مقابل فریک تا دا ضرر رسولو کوششم نکو ما نو اللہ که ما خلاف ورزیو که رب ستا پا کور که ستا پا حضور که حاضر یو اللہ نسل در نسل مو دا سپ حسته نمیتاو که اللہ خوگس هزارا لرا که اللہ نسل در نسل مو پا تل لحظر کامه که شرمنده که اللہ که مونگ دا یو بل دا بیزته سوجو که اشارتن کنایتن درایتن اللہ مونگ زلیل و رسوا که اللہ مونگ زلیل و رسوا که اللہ مونگ لطاقت و توفیق پا دی خپل خلپیا اقرار بیان بانده او اقرار بانده دا عمل کولو طاقت او توفیق را نصیب او گرزوا وما غلینا الا البلاغ وصل اللہ تعالی